د وای چې د کم یو عمر نتاه سو سٹارټ کړی دی د سندر زه خو د وو کالو مو ها ماشا دې فن تراوتې مو او تر اوسه پورې خپل مینت کوم خستا سو سوک سوک استادان دي د سنگرین کې زما ټول استادان دي او پهلې تی ضرورتم نو ماسخان استاد جو نذیر ګل استاد شو او اس اسف استاد تر اوسه پورې ما سره ریاسل کې ډېر مهنت را سره کوي دا زما استاد دي خجی تاسو مال دا وای چې تاسو موسیقي لا سنگ ګوري کم یو نظر باندې ګوري موسیقي خو ډېر ښه ده چې څوک یې زده کړي او زه به اوسني سندرغاړو ته دا وایم چې تاسو سندرو سره شو کې او دې موسیقي دنیا ته راځئ نو پهلې زده کړه کوئ او بیا دې ته راځئ ولې چې دا د ګپ شپ کار نه دی پہلا خو استاد ځان لنی سي داغه نه خو پورې زده کړه کوي بیا دې فن ته راځي نو چې تاسو دا خوښ چې مونږ مخ کې لاړ شو نو پدې کې بیا تاسو ضرور مخ کې دې چې مهنت کوي خدای له شاس مدر دا وای چې دا پښتانه له خو ډېر پرابلم صحیح کنه نو تاسو له سس سپورت دې فیملی ته طرف نه جی بالکل ولې نه زما د پلان ما سره ډېر لاس دې زما ضرور او ما دا غو نه اجازه واغستو زما ترور هم سندر غاړي د ناز یک بار نو ماته اجازت ملاو شو सबर पटे बजो बजना लगो नूर बताजना सबर कड़म नूर पति ना यादो आई उस पद सबर पटे बजो बजना लगो नूर बताजना सबर कड़म नूर पति ना यादो समा पसने ते पर हर नो और दुश्मन निष्ठा दजड़ा करा निष्ठा दजड़ा करा
زلګونه کاله خاپیرو تاسو د تعلیم کمپلیټ کړی دی یا نه؟ بس همدا سي راغلی. ما پنځم پورې تعلیم کړی دی، هغې نه بیا دومره ټایم نه ملاوې دو. اوس هم کور کې چې دی استاد راله راځي ټیوشن ویم. جی آو دلراج، تاسو مالا دا وایي چې دا دلراج سندرغاړی نه و، دا سبب نو زه به سبم نه وم، یو عام جنۍ به وم. مال چې کوم عزت په دې فن په دنیا کې ملاو شوی دی، او زما دا دومره نوم چې دی، ما سره زما مینهوال ډېره مینه کوي، دا ټول کار زم دې فن کې دی چې زه دلراج دا فن ما نه کولو، زه سندرغاړی نه وم، نو زه به هیڅ هم نه وم.
خجستا سدیو جهان منم چې تاسو دلته کې راغو د افغان استودیو کې او دومره ټایم تاسو مونږ لاره درکو افغان استودیو تاسو د پښتو خدمت کې یو شیلډ اعزاز پرنګ ورکړي ډیر مننه تاسو